خبر دکو الیکشن کمیشن اف پاکستان د پنجاب او خیبر پختونخوا صوبائی اسمبلو انتخاباتو لپاره یو سل ویشت سیاسی جماعتونو ته انتخابی نخې الرټ کړی دی. الیکشن کمیشن لخوا نون لیگ ته د شیر، پاکستان تحریک انصاف ته د بیټ، پاکستان پیپلز پارټی ته د تلوار، پاکستان پیپلز پارټی پارلیمنټینرز ته د غشي، عوامی مسلم لیگ ته د قلم دوات، جماعت اسلامی ته ترازو، جمعیت علما اسلام ته کتاب، اے این پی ته لاټین او ایم کیو ایم تا د پتنګ نشان ورکړی شوی دی. همداشان د تحریک لبیک پاکستان ته د کرین، جمهوري وطن پارټي ته پیا، ګرینډ ډیموکراتیک الائنس ته د ستوري، بلوچستان نیشنل پارټي ته تبرګي او نیشنل پارټي ته د اری انتخابی نخې الرټ شوی دی.